د ننګرهار ولی شاه محمود میاخیل وای په وروستیو کې هڅه کړې چې د ولسوالیو او ریاستونو ادارې په خطوګه فعال کړي، چې همدا چاره د ولایت مقام د بریالیتوب او چارو د خوالي لامل ګرځېدلې. نوموړي د سلواغي په درویشتمه د خپل کار په دفتر کې د کوټ ولسوالۍ د ځوانانو علمي او پراختیايي ټولنې غړو سره د یادې ولسوالۍ د ولسوال نجیب الله رحماني او په ختیځ کې د ولسی ملاتړ مشر حاجي سید رحمان مومن په ملتیا لیدنه کوله. د ځوانانو په منځ کې په فکری تغییر رامنځته کولو ټینګار وکړ. هغه زیاته کړه د کوټ ولسوالۍ مخورو ځوانانو او نورو د داعش په لمنځه وړلو او امنیت تامین کې قرباني ورکړي او اوس اړتیا ده چې د فکری تغییر رامنځته کولو په موخه کار وکړي. همداراز د ولسوالۍ مقام سره د ځوانانو د لا زیاتې همکارۍ لارښوونه وکړه. د دې ناستې پر مهال د کوټ ولسوال نجیب الله رحماني، ختیځ کې د ولسی ملاتړ پروګرام مشر حاجي سید رحمان مومن، د ځوانانو علمي او پراختیايي ټولنې مشر خیبر مومن، د خبرو پر مهال د افغانیو د ترویج او وروستیو پرمختګونو له امله د ننګرهار والی هڅې وستایلې او ژمنه یې وکړه چې په خپله ولسوالۍ کې به په علمي او ټولنیزو برخو کې لا زیات کار وکړي. دوی د یو شمیر وړاندیزونو د شریکولو ترڅنګ د ننګرهار والی شاه محمود میاخیل فعالیتونه د ستاینلیک په ورکړې او اعزاز لونګۍ ور په سر کولو په ترڅ کې وستایل.